دا تا کم دن راوړي دا جی مردان نه راوړي و دا مردان نه راوړي تا دا پته شته چې بدی کې ساتي ولې دي نه جی نه نو څنګه ته تیار کی مخر سي تا خو ساسر چې کوم وخت خدا دا کنه دا دا کم زنه رااله قیمه مسکړه راواله خیر دې اس مسله نشته د دې دا رنگ خو ډیر زیات بدل نه دی دوستا رنگي سر جی دغه سي دا وخه رنگ دا شنی مونږ هم کتل دا سمپل او ساده چې پوه شي دا نن نه پس بقې منه خرسي سبا نه بزو په هر وخه باندې سټیم ګورم میر صاحب قیمه دې خلکو لې د کای روای له صدر ته وینا نن څه نوې ما ایس ته تم نه ایسم نه دغه شی د جینو استاد نه مننه نه دغه نشتا دا سړي دا اوټل دغه والا غستر اوټل والا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ته په دشت د رمضان المبارک په دمیش کې دوه درې اکسیډنټس داسې وشو چې هغه مونږ خفه کړو په حیثیت مسلمان د خوراکونو په حواله په بازارونو کې داسې واقعیت وشو نن زما سره د وزیر بونیر فوډ سیفټی اینڈ حلال فوډ اتارټی والا ولاړ دی د بازار به سرسری وزټ کو د پاره د دې چې اویرنس راشي او د پاره د دې چې زمونږ په دې معاشره کې که څوک په قیمه کې گازر اچي یا غوخه زړه خرسي نو چې داسې نه کی دوی به را سره وزټ کی او دا وزټ په ټول رمضان کې مونږ ان شاء الله جاری ساتو اول صرف د سٹارټ کې نه صرف دایو ته پوسټ کوم سر سس بنن مونږه وزټ ان شاء الله نن به مونږه قیمه او میټ پدې به زموږ مین فوکس پدې دوانو باندې ان شاء الله او بل چم سره راځي هغه بم ګورو ان شاء الله السلام علیکم څنګه حال دی دوستا خیر السلام علیکم کاکا څنګه حال دی خیر دی دا راته وایه دا قیمه کم ځای جوړه کړې کم ځای نمبر وړي ریا زما مالک وړي زه خپل مزدور یې مور سره راضي اوسو هغه ته لګ دغه وکړه چې هغه راشي دغه سره بیا مونږ خبرې کوو کاکا تاسو د قیمه صحیح حساب دی دا کم ځای نمبر وړي دا کمل نه جوړو کنه کم ځای جوړو وای دا پاتې څه باندې کیلو دا دا تاسو خبره پرې دا جوړوي کم ځای څنګه جوړوي صحیح حساب دی پدې کې سس دی پر ماشين موږ ټول 50 کیلو واخ واخلو خبرې ټکو دې ماشين ماشين په پاس پاس دا سیدا کنه کاکا چې د نن نه پس نن خو ځکه څنګه وایو چې زمونږ اولنې ورځ ده زما په خپل ځان اولنې ورځ ده اوله ورځ باندې راوته ما نن نه پس به تیار کې منه خرڅوي دوته امپلیمنت نوټس ورکې ټیک ده دا اصول خبره بدای چې بیا به خفګانم نکو دی ولنه جرمانه به هم کو نن به تش تاسو ته خبره مې وکړه چې د نن نه پس به تاسو د سي تیار قیمه بالکل نه خرڅوي تیار قیمه شته نه ورسه ده تاسو کاکا په قانون کې بيخي تیار قیمه نشته صحیح ده تاسو د اخبار استعمالوي تاسو تر اوسه پورې چا نه ویلي چې اخبار مې استعمالوي د اخبار د اخبار جو وګړه پر مې استعمالو مو کوم دا وایو زه ختم دایم کنه چې دا بند دی د اخبار صحیح ده تاسو د دې نه خبر یا چې دا څه مسله ده هغه به مسلې استعمالو دا يم کنه کاکا دا په اسلامي طریقه باندې نه دی پکار ولی تاسو ته دا پته سوي روټه څنګه ده سوي روټه خوراک خته کنه ده خراب ده کنه باغ نه مین کاربن جوړ شي ورسه ده او هر کله چې کاربن انسان خوري داغه ته کینسر کاس کیږي دا د شنه چې اوس نن دی خوړو سبا ته کینسر وشو دا سلو پوایزنینګ دیتا وای دا په قلاره په آرام آرام انسان ختمي دا لیکل چی دی کنه دا کاربن دی دا چې کله باندې کې توغه خوا چې دې سره دا مکس کیږي نه دا انساني صحت له نقصان ور کوي دا نن نه پس ودا بیخی نه دا دې پس سپین بالکل نه تاسو ته دا پروس کالوم ویل شو ایزی سیب دا پروس کالوم ویل پروس کالې درته مې ما استعمال پروس کالې پس مونږ ټول غل نه پروس مونږ تا وګور دا سپین اخبار راځي کنه دا سپین پر دا اخبار راواله دا راواله دا لرکه دا اخبار ته دا شناختی کارت ولور کا کاکا چې تاسو ته امپروومنت نوټس ولګي د دې کې با زو له ورځ در کوم د سبا نه بدانی ښه څنګه له دوستا خې السلام علیکم قیمه مسکړه راواله خیر دې اس مسله نشتا ګورا نن وارننګ دی سبا نه بس ټریک اکشن نو خدای چې تاسو اوس پوهه کما او راواله دا قیمه کم زم کې خولا تاسو دې زه ته بس تاسو دې زه ته څنګه دروړو دوستا تاسو ته څنګه دروړو دا فوډ ډپارټمنټ والا دي سرکاري خلک دي ستا قیمه څه شو قیمه ما سره لګي او بده غفره اقرا والا
د دې دا رنگ خو ډیر زیات بدل نه دی دوستا رنگي سر جی دغه سي دغه خو رنگ داسې نه مونږ هم کتل لا صحیح دا زه خپل غو خبر کوم څه قیمه کی دا قیمه دې کم زنه وړي دا خپل کې و دا واړې کی ځنه غو خبر کوم سر کې دا واړې وړي نه سمپل او ساده الفاظ کی بس سمپل او ساده چې پوه شي د نن نه پس به قیمه نه خرسي ټیک دا غو خبري دا غو خزا قیمه جوړوا ان د سپار چې څوک دلرا شي قیمه سره ونی ولې فوا خفغان بنه کو دیو بلنا ټیک دا خو هی وی جرمانه وکاو چې دلته په بونیر کې به شوی نه دومره جرمانه تاسو زوین د دو په تواصل سره چی د نن نه پس با تیار قیمه نه خرڅوي تاسو دا خبري واره دی جی تاسو خبري واره دی زمانہ نه د تاسو ساروي کم زه حلال کړل زه په کیم کې حلال ما سبا خبر اوره دوستا تاسو سره سټیم شتا بل خبر دا کنه چې د نن نه پس با علالی چې کم دی با فل په قصاب خانه کې کیږي نه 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 یو من سبا صرف نن ورځ د تاسو سره سبا نه بزو په هر وخه باندې سټیم ګورم چې دا چا سټیم نو هغه سیمپل خبر د څنګه چې مې دته وکړه دا نن با اخیری ورځی زمون مقصد عوام ته صفا خوراک ورکول دي ورسه ده تاسو په خبره مونږ راوتی دی لوي چې عوام ته مونږ صفا خوراک مهیا کو کومږ دانه شو کول یو مونږ ان کیس په دې کاس کې فیل شو نو بیا مونږ ته ضرورت نشته تل راتلو د حکومت دا ډیپارټمنټ سره جوړ کړی بیا چې تاسو په روزه کې اجازه در کم بیا خو څه فائدہ پاتې نشو هر څه چې دا غساسو مسله ده ٹھیک دا سبان استم لازمی دی کار او تور کې چې دوه تاسو ته دغه وکی صحیح ده السلام علیکم څنګه حال دی دوست خی خیر دی تا ته دانه دی ویل شو چې قیمه الاوډ نه ده څنګه جی قیمه الاوډ نه ده په قانون کې دا ته کم څنګه راوړي دا جی مردان نه راوړي دا مردان نه راوړي تا ته را پته شته چې بدی کې ساتي ولې دی نه جی نه نو څنګه ته تیار کی مخر سي هغه پرې دا کنه ته ماته وای خبا دا دی وسو حساب کتاب کیږي دا خو جی مول پیسې ورکو نه تیاری یو بخپله دی کور کې نه دا خبره نشته ورو دا نن نه پس باخې م بیخی نه ټیک دا کراوړې خو خراوړه دلته خلکو لا قیمه کوا پدی کې سات چولې مونږ ته سبته لګي صحیح دا یو تاسو کوم دا مردان نه ولې راوړې انو مردان نه ته کې مې یو څه دوسرې مې ارزان راکې دا وایي بس نو څه وایي نه ارزان ولې درکې دې کې بس نه ولې نه خو لکه داسې دغه څه دوسرې مې ارزان نه کنه دا سیدا کنه نن وارننګ دی خیر دی اسې قانونن پکار دا چې زو دا ډیسکارډ کم دا زو ګورځم ستانه ته هم غریب سره د نن نه بس چې چا قیمه خرڅ کړه باغه ډایرک جیل ته ځي صحیح کیسه ختمه نورا یو دلته څو کولاړي اغلا شنه ټوپه ورکا صحیح داغه صفا ولاړي بالکل صفا یو طریقې کنه پراپر او دا پدې مکه ورکو دلته پلاستیک څه شي لګا کا دې کې ولې دوړ نه ځي سو چې دوړ به نه پریوځي بل د مردان نه ولې راولې د خو ښکاریم دي چې خد نه شو نو شتم نه بس خد نه شو نو نشته نو بنر روړ بیا بیا خپل کو دا تاسو دې ته ګورئ لکه دې کې سدي دې ما ته خو دې علم نه راځي بډې کې سدي دا خو غو خو بوین نه کی ته بوین کړه نه دا خو غو خو بوین نه کی نه دا غو خو بوین نه کی دا بوین نه کی دا غو خو کړه پرزر نه راکوز شي کړه ارزن نه راکوز شي کنه دا ټول عوام ولر دي دوی بوین کی بالکل نه کی دا تاسو ګورئ خیر دی سرجی میو سرجی میو درې خشیرا کا اوس پاکی نن بس ودانی صحیح نه به انشاء الله سیمپل از دټ او السلام علیکم څنګه حال درو الله کله راکه کاکا حلال فوډ اتارټی څنګه دوست خی خیر دی دار ته وایا وخه بسو کیلو دا وسوا زما خبر اورا یا مینټ یا دا جاله دی وسوا چول کنه مخ کنه دا ښا د نن نه پس بداسې حسابې کنه سټیم شته ستا په غوخه علاله کم ځای کې وخه ما تلک سټیم په هر وخه چې کم دی کنه لکه اوس دغه پتون دی کنه دې په دې سر به هر یو ځای به سټیم لازمی د نن نه پس داسې نه چې ته ماته یو دغه وخه چې په دې باندې سټیم دی په هر یو ټوکړه باندې چې کم دغه میخه نه ګټکیږي په هغه به سټیم لازمی صحیح ده ستا میډیکل سرټیفیکیټ شته کم دی وخیلک
نه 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 میډیکل سرټیفیکیټ ستا ټیسټونه شوی دی نه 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 ښه نن به داسې چلو کې سرکاري هسپتال ته بلاړ شي خپل میډیکل سرټیفیکیټ به جوړی کړي ټیسټونه به وکړي ایچ آی وی ایچ سی وی او ٹی بی بلا هیرنیٹ به لازمی لګوئ شنه ټوپی کمی کپڑے چې دا ټیک نه دي یوازې په ښه کار نه کېږي دا به لازمی دي سي نن فسٹ ڈے دا زما هم پهلو ورځ ځو فیلډ ته راوتی یم او زه ته ځکه پر ورولی دا مشوره به در کوم سبا نه به داسې نه وي چې داسې کپڑے وي زه به مکمل دکان بندوم اپرن باچې صفا کپڑے واچې هیرنیٹ سام نشته د دواړو به هیرنیټ لازمی خبره ده میډیکل سرٹیفیکیٹ به دواړو قیمت کم ځینم راوړي د دې غوښې نه اوس مونږ به قیمه کړو که نه ستا په دې ځای کې خلک بینی د هغې قیمې به رنګ دا نه کم چې د دې ولې به داسې نه سر یا خو لازمی خبره ده خپل کارډ لږ ورکړې دوته چې امپروومنټ نوټس ته درکړي شناختی کارډ ورکړې چې امپروومنټ نوټس ته درکړي نن درته څه نه یم نن جرمانه نشته او دا بالکل د خندا خبره نه وي تاسو ته به ځو سبا د دې ریزلټس به سبا راوځي ٹھیک ده دوستا نن نه پس قیمه بالکل نه وي قیمه بینده او سټیم بای السلام علیکم څنګه حال دی دا لږ چوته که کنه څه خو وخه خو د سره نشته نو اوس دې سره لګولې ده قیمه هم څه کړه اوس وانه زه در وړم نو ښه خبره نه ده که نه قیمه هم څه کړه راوړی خیر زه در وړم ځه لږ لار ما ته راکړې تاسو نو زه به دکان ته راوړم زه در وړم خیر دی دا اول خو دا اخبار راکا اول دا اخبار ټول ګوره دا ښه خبره نه ده تا ته نه دي ویلی شوي چې اخبار به نه استعمالوي دا راته ووایه ویلی شوي دي ته که نه دونه کارډ والی ښه کارډ هغو ته ورکوي ما ته لږه لار راکه چې زه ورکوشم امیر صاحب قیمه دې خلک ولیده که یې روایې له څه درته وي نه نن څه نه وایم هېڅم نه دغه شی د ځینو ستاسو نه منې نه دی دغه نشته صحیح ده تاسو دوسې وکړئ کارډ هغو ته ورکړئ خپل شناختي کارډ داسې ده که نه چې یو سړي تاسو ته وویلی شوه چې دا شی بین دی که نه نو هغه استعمالول دا د عوام سره خپل ایمان خرابول دي د عوام سره زیاتی کول دي دا حرام دی حرام خپلو بچو باندې که حرام رزق خوري هغه یو جدا خبره ده دا غو خرابه کنه دوستا اے خو ګره دو غو خه ما منسته کا دا چا غستری دي خیر دې دا منسته کا په اوس ما کیسه لیک دي ها د نن نه بس بدا سی کنه چې سټیم بل لازمی بو غو خلګې دي نه نه بهر یو بهر چې زور اعظم ستا په هر ټوټه باندې دلته غوخي سټمپ لګېدلې ما ته خبره هغه پرېږ دا بل سا میډیکل سرټیفیکیټ شته کم دی وخه لایسنس نه کنه میډیکل سرټیفیکیټ دا بدلته ولګوي لایسنس دلته ولګوي ښه میډیکل سرټیفیکیټ نن بلار شي هسپتال ته ایچ سی وی ایچ آی وی او ٹی بی ټیسټونه به وکړي ٹھیک شو ورسره دې باندې خبره پوه شي دې بچی ته بدی ټوپه لازمی اچي خپل به مچي دا نه کنه شنه ټوپای اقا صحیح ده نن وارننګ دی کارډ ورکا غوتا نمبر وته وای دفتر ته راشه ته ها تا لازمی حلال فوډ اتارټی معلوم دی دا کنه نه معلوم نو سبب زور اعظم سبب بیا سټریک ایکشن صحیح ده قیمه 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 خاتمه شو سر جی قسم دی لگا یہ کہنے کا خاتمہ شوا
راشه کنه تو را پاخو سکنه راشه را خوشه کنه نه نه دست اسدی ازا خبا قلار اخر الیکس اسم نشته نند تسنوی ما ازا خبا قلار راکشه دا سدی دا اوپر دغه والا غستر هوټل والا جی دا وزی دغه ته کباب والا چې غردوتا دا خو طریقه نه ترسیل تا زمونږ چې دی ولید پټه دی کړه چې دوی دی ولید کړي نور حد مشو دا پردای ودا خر سد جی یقین به خدای وګه جدا خر سد زما خبره وته دی کنه اوله ورځ د زما دا نن نه پس به قیمه بالکل نه سوک د راضی اند سپارټ بو قیمه کی دا شنه رمان د سره پر استعمال دی دیگه جلر ایک دو دا سپا شن رم بالکل نه دا دا کیمیکل رم دی فوډ ریډی سپین رم سپین رمان بو والے ورسه دی په خبره بل چې دا جاله که زور اعظم که عام او عام راځي چې هر ټیم دای چې ما ته شکایت هم را لې بیا به خفګان نکو صحیح ده نن نه بس قیمه مکمل بندا مکمل نور به بندي یو نه دا د کم زین راوړي قیمه ها جی کم زین دی راوړي مردان نه جی دا ول یار په بنیر ټول بنیر کې لکه لاله نه کیږي کسي حساب دی تاسو مردان نه پوره کیږي نه جی سر جی سالاله کمی نه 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 یو دي سیوا کوي کنده کې مې د پاره صحیح دی جی خبر هم نه چې زما مردان خو په دې کې خامہ خاصه تیار ده کنه چې تل د مردان نه تر اوره خو دې کې تیار ده کنه تیار ده نه خو پوره کیږي کم خرصه وکنه لازم نه چې ته بنیر نه راوړي نشته الاوډ نه دی الاوډ قیمه باندې نه پس بالکل نه مردان ناراضی ولی راضی یار دام دا خو سوال دی کنه یو غټ سوال دی وجه صدا زخم دا ویم چې ولی نن نه پس به یو کس نه راوړي اخیره یو ته پوس کوم که زه دا ویم چې دا د مرداري قیمت ته به څنګه ثابت دی دا د مرداري نه دا نو بس حال د خوږی جی ساروی لالی او قیمه کیه دا خو جواب نه دی جی چې دا کوس تا ته پته شته دا د حلال دی که دا او پدی کې سدی دا خو دا ټول کسابان جی اولی تا ولی جی ها منګلو دا واळे ځان لروړي جی نن نه بس بنئ سیمپل اخري خبره ٹھیک ده نن نه بس بنئ تاسو جی پروگرام وکړو اخ د د حالت مو مولید چې څومره بد حال ده نو بس موږ خو به ان شاء الله کوشش کو په اخره کې جی یو میسج ورکه پیغام سو ورکه بسم الله الرحمن الرحیم زنګ به اخري پیغام د قصابان لپاره د دوه پردای چې تیار کیمه به بالکل نه راوړې تیار کیمه چې راضی ده خو موږ ته هیڅ پته نه لګي ٹھیک دا یا بھائی لیپ تلے گونو ہر رو رز خمونگا لیپ تلے گل نشو کولے خدا دے آسان حل دا دے چی تیار قیمہ با نخرسو دا غین علاوہ کسابان تو مدا میسج دے چی ہیئر نیٹ خپل میڈیکل سرٹیفیکیٹ خپل صفائی دا دے بالکل برابر کی ان کیس نہ برابر ہی مونگا پی سٹرک ایکشن اخلو سیدہ جی فوڈ سیفٹی او حلال فوڈ اتارٹی انتہائی متحرک دا فوڈ سیفٹی آفیسر ماجد بھائی زمو سره به انشاء الله په دې رمضان کې پټول بونیر کې موږ وزټس کو در هغه پوري د سو پوري چې دا حالات او دا رویه د دې سيزونو په حواله ټک شوی نه ډیر مننه جی.